هم دغه رنګ زما خوږو ورونو رب کائنات د خپل پراخه رحمت دروازې کولاوي. الله رب العالمین موږ او تاسو ته ښکلې موقع د رحمت فراهم کوي. یو په هغې کې دا 10 ورځې دي چې دا 10 ورځې د الله د عظیم رحمت د حاصلولو موقع ده. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني الأيام الغشاشر. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بالشيء. د الله نبی د دې ورځو د رحمت په بنیاد فرمایي وي هیڅ یو عبادت نشته چې هغه د 10 ورځو عبادت ته ورسیږي. هیڅ عبادت د دې عبادت سره سم نه دی. صحابه کرامو په ذهن کې خو د جهاد د عبادت عظمت او د هغې ثواب ناستو، ځکه یو لغدوة فی سبیل الله او روحه خیر من الدنیا وما فيها. جهاد کې خو یو سبعی مزل کول، یو بیګی مزل کول د ټولې دنیا نه بهتر دی. د جهاد ګرد و غبار خو د جهنم د اور نه امان دی. د الله رسوله د جهاد د عبادت ثواب هم د دې ورځو د عبادت ثواب ته نه رسیږي. وایي نه، د جهاد عبادت ثواب هم د دې ورځو د عبادت ثواب ته نه رسیږي مګر هغه انسان چې هغه مال او سر دواړه میدان جهاد ته حاضر کړي. مال د الله په لاره کې خرج شي او سر د الله په لاره کې قربان شي. نو دا څومره د الله د لوی رحمت د حاصلولو موقع ده چې 10 ورځې د الله په بندګۍ کې محنت او خواري کول او دومره ثواب حاصلول لکه تا چې ټول مال او سر د الله په لاره کې قربان. دې ورځو کې اوس څه کول پکار دي؟ د دې ورځو ښکلی او بهترین عبادت خو حج دی چې سړی له الله وس او توفیق ورکړی او هغه د حج لپاره تیار شي او د حج د الله دغه بندګي وکړي. ځکه نبي صلی الله علیه وسلم فرمای من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه. کله چې یو انسان حج وکړي هغه په دې حج کې ګناهونه ونه کړي، هغه پکې بیهوده خبرې او باطل خبرې فاحش خبرې ونه کړي، د انسان د ګناهونو نه داسې صفا کېږي لکه څنګه چې د مور نه پیدا وي. دویم ښکلی عبادت په دې کې هغه د الله ذکر دی. ځکه بل روایت کې چې د دې ورځو فضیلت راغلی دی نو بیا د الله نبی فرمایي فاکثروا فیها من التحلیل والتسبیح والتحمید. کله چې دا ورځې د عبادت ورځې دی او عبادت الله ته ډېر مقبول دی، په دې کې لا اله الا الله، سبحان الله، الحمدلله دا کلمات ډېر وایي. ځکه زما خوږو ورونو دا هغه خواږه کلمات دي چې د بنده د خوله نه راوځي، دا رب کائنات ته ځان رسوي، د عرش خوا ته تاویږي او داسې بڼار کوي لکه د شاتو مچۍ چې بڼار کوي. دا بنده الله ته یادوي چې ای زمونږ ربه ستا یو بنده دی په ځمکه کې موږ د هغه د خوله نه راوتلي یو تا ته راورسېدلو. د الله نبي وایي تاسو نه غواړئ چې تاسو داسې څه تیار کړئ چې تاسو هلته رب د ستاسو تذکره کوي او تاسو رب په مغفرت او رحمت باندې یاد کړي. دې وجې نه د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه د ابو هريره رضی الله تعالی عنه په باره کې راځي چې هغه به په دې 10 ورځو کې بازار ته وتل او په بازار کې به تکبیرات ویل او خلکو چې به د دوی تکبیرات واورېدل نو خلکو به هم شروع کړه تر دې چې د بازار به یو شور په بازار کې د تکبیراتو جوړ شي. دریم روجی دی چې کوم انسان له الله وس او طاقت ورکړی، حدیث کې راځي چې 4 سیزونه به نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پرېښودل. یو په هغې کې دا د دې 9 ورځې روجې چې دي دا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پرېښودلې. بیا خاص کر یوه روجه ده چې هغې ته د عرفې ورځ ویلی کېدلی شي. د عرفې د ورځې روجه چې هغه 9 د ذوالحجې ده، 9 د عرفې د ورځې روجه د الله نبی فرمایي چې دا د 2 کالو د ګناهونو کفاره ده، د 2 کالو د ګناهونو کفاره ده.
هم دغه رنګ نور اعمال الصالحه چې انسان کم عمل صالح کولی شي لکه دې کې راغلی چې هغه د الله د کتاب تلاوت دی منځونه دي رشته دارانو سره رشته داري قایمول دي کم رشته دار د سره زیاتې کړی هغه ته عفو کول دي د الله دپاره هغه معاف کول دي صدقات کول دي او یا داسې نور ښکلي ښکلي اعمال د آخرت دپاره په دې ورځو کې توښه کوي او آخرت ته ښکلې توښه تیار کوي تر څو د الله د رحمت مستحق وګرځئ او د الله د رحمت امیدوار شئ. الله رب العالمین دې موږ او تاسو لره په قرآن او سنت پویه راکړي او الله دې په عمل کولو توفیق راکړي.